وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یورور محمد میر په نامو باندې د هرات ولایت د اوبی ولسوالین پوښتنه کوي د راخان پښتنه د کړې د ورور هدا پوښتنه دا سیدا چې په مانځکی دغه دویمه سجده فرض ده او واجب ده نو محترم ورور په دې مسأله باندې به بحث وکړو دا خلک ډیر زیات مسلمانان ورو نه پوښتنه کوي چې دا دویمه سجدا په اسلام کې څه حکم لري یعنی معنا واجبه ده او که فرض ده نو تر دې مخکې ورور چې په دې مسأله وغږیږي یو ري بعد د اصول فقه د علماو نه یو بل مسله را پیدا کوه اغ... باندې بحث کوه هغه دته په اجماع باندې فرزيت ثابت پیدا کوي یعنی اجماع فرزيت ثابتوي کینه ان په اجماع باندې فرزيت راضي ک نه راضي نو د أصول وی علماء ويتي په إجماع باندي فرزيات راتلة ليسي. علامة إبن الهمام رحمه الله قفل الكتاب التحرير في أصول الفقه كواي الإجماع حجة قطعية عند الأمة إلا عند من لم يعتد به من بعض الخوارج والشيعة. نو دی واي إجماع دا حجة قطعية دا. ابن الهمام په التحرير کتاب کې لیکي د مونږه احنافو د مذاب یو بل لوی عالم علامه فخر الاسلام البوزدوي د دې یو کتاب د فصول میږي په اصول فقہ کې دا په دې یو لوی حنفي عالم شرح کړی کشف الاسرار عناوسو شرح د اصول د امام بوزدوي څلور جلدونه کړا نو دلته دغه خبر دا سي ذکر کړی ديواي واي إمام بوزدوي فصار الإجماع وقرزدل إجماع كآية من الكتاب دا إجماع سلا لك يو آيات بقران غندي أو حديث متواتر في وجوب العمل والعلم به فيكفر جاحده في الأصل نو د دینم دغه د معلومیږي چې په اجماع باندې فرزيت ثابتيږي وروره زکه دای وای فسار الاجماع اجماع د سلوک او آیات آیات خو قطعی ثبوت وی قطعی دلالت وی نو اجماع هم قطعی ثبوت کو قطعی دلالت وی او حدیث متواتر فی وجوب العمل والعلم په کشف الاسرار د اصول البوزدوی دریم جول کې دې موږ د احنافو د اصول فقه یو بل عالم امام نصافی رحمه الله یو کتاب جوړ کړی منار من نوميږي دغه منار من باندې خډیر علماء او شرح کړی دی یو لغینا چې د موږ نور لنواردہ یو لغینات ام د ابن النجم رحمه الله شرح درو باند شامی و ډیر علماو په شرح کې ډیلی نو امام نصفي په منار کې د سی وايو حکم او حکم د اجماع اصل دا دا ایثبت المراد به شرعا على السبيل اليقين بخودی ټول عبارتونه محترمه وروره دار معلومه سوالات په با اجماع باندې فرضیت راتللی سي په با اجماع باندې فرضیت راتللی سي اجماع فرضیت راولي وسبع اصلي مقصد تراس واسلي مقصد داتې دا دویمه سجده آیا د دویمه سجده په مانځکې فرض ده که واجب ده نو پدې کې دوا دوه د علماء دي یو علماء او علي قاري رحمه الله د علي قاري رحمه الله په فتح باب العنايه بشرح النقيه التديدس لکي د وي و ظاهر ان سجود الثاني فرض عملي دا دویمه سجده د فرض عملی ده یعنی فرض نه ده واجب ده د مطلب لانه لم یثبت بدلیل قطعی ذکا قطعی دل باندینه ده ثابت نو د د رائے د علی قاری رحمه الله د رائے نه د سیمالومیږي چې دا اول دویمه سجده چې دا اوله سجده په قران ثابت ده هغه کو قطعی ثبوت ده نو هغه هغه د معلومه مسأله ده نو هغه فرض ده او امر خو تقاضا د تکرار نکيمن د اصولي فقيه علما په دې بحث کو نو پاتي سواله د دویمه سجده دویمه سجده علي قاري سيبوي چې دا فرض عملي ده فرض عملي معنا واجب ده خو دویمه دلیل علما چې دا د اکثر حنفي علما او راي ده بلکې د اکثر علما او د دنیا راي ده و هم دغه راي مختاره اومده دویمه سجده چې دا, دا فرض ده نو فرضیت خو تثبیت کیږي نو هغه خو فقط ای ثبوت باندې فقط ای دلالت هغه څوک چې په دلالت او په حجتیت کې قطعیت پکې وي نو د دوی مسجدا په چی شي ثابت ده نو علماوی چې دا په اجماع ثابت ورو مخکمن غوړي چې اجماع قطعی دلالت قطعی الحجت ده د مون حنفی فقهاو کې په مراقی الفلاح کې وی ويفترز العود إلى السجود الثاني لأن السجود الثاني كالأول فرز بالإجماع الأمة هذا هو خبر الفلاح سلود ودرس مسبحة رد المختار كملكي تكرار أصل دور المختار عبارة تكراره ده تكرار دا سجدي تعبد ثابت بالسنة شاموي أي بإجماع ابن النجيم رحمه الله به رائخ کے ممدغ خبر کړی دا احمد عثماني رحمه الله په علاو وفي العالم جيريه السجود الثاني فرض كالأول بإجماع الأمة كذا في الداهدي علامة ظفر احمد عثماني رحمه الله دریم جل 22 مسابه حق لیکلې نوروره دغه مسأله او ان شاء الله ته حل وساله دویمه سجده چي ده د فرض ده نو کته و ايتي فرضه فرزيته په څه شرایط لې په اجماع باندې او اجماع په حجتيت کې قاطعيت راولي ورره الله دي خلرا کاميا بوسه